ناصر بھائی ما تم میٹر کھا ما تم میٹر کڑیا من صبر بس بدر گفٹنگ گراش دلتا کھڑے لگا کر کنزل بکے بدر گفٹنگ میرے گنڈے لے ولے دوبارہ شبے کنزل کے بورا کنزل مکا و کنا کنزل مکو کنا دماغ خراب کڑی دی بس تے چسو وسو اگو وسو کنزل مکو تا تما سو پر اگدل تا کنزل نہ کڑے وسو اگدل تا تا کنزل نہ کڑے ما دے نے مگر تو راج ٹیزنا مانتا تو دو گیمونه د لوګر جسمان دی خو یې د ناصر بھائی د څه پنیشمنت ورکوم ته ما ته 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 تا ناصر پاور ته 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 باوري او كنا منانا كنا جار كنا ناصر ويلكم برو هيكرا ويلكم بوكسان بوكولان بوكسان نور بوكسان دور نور بكار بوكسان دو كل نور بوكسان منانا يا قصب يا قصب يا قصب يا قصب يا قصب يا قصب يا قولوا لي يا قولوا لي يا قول يا قولوا لي يا قول لي يا فلاور يا قولوا لي يا قلب يا قصب يا قصب يو قص يو قولوا لي يا قول يا قول يا قول يا قولوا لي كنا يا قولوا لي يا قول دبل كيكي دبل کیږي ښه یو ګل سنډ کې ډبل کیږي یو فلاور سنډ کې یو ګل په 250 کسان کې یو کسر ګل نشته یاره په 250 کسان کې دیشي کسر ګل نشته چې ګل یاره 250 کې 250 کې یو ګل یو ګل یو فلاور یو ګل یو ګل یو ګل یو ګل یو ګل یو ګل یو فلاور یو ګل او ګل نشته کنه آو آو ناصر فاریو در یو خان پتو اے گورا کنزل مکو بس کنا حاصل و تو اسما نور سویلی پنشمنٹ وکا صبر وکا دا ڈبل وسی بے پنشمنٹ کے خا ڈبل کی ڈبل کی ڈبل کی اس جیتا کو مکنا ننت زما لاست لگے دل کنا منا نہ کنا جار کنا قربان کنا شیو تپ سی کئی ایوری ون ڈبل ٹیک ایوری ون ڈبل ٹیک گائز پلے مشتاق منا نہ ایوری ون پلے And can and can. Everyone. Then let us survive. Poop. एक हजार gifting मत दोषी अब तो परिचय जो है ए माँ तेरे 200 punishment 200 उसकी का ना ताने से punishment इधर कुम दादा माला पाला डेर अर्से दी दादा माला पाला डेर अर्से दी ताको status लगा हुली का ना ताता यो यो लग send sending king कम दी पासा پہلا پنشمنٹ دا دے کنا پہلا پنشمنٹ کنا دری کی دا سو بپ زان مانے والا وا او فل پخ کار بلوا دویم پنشمنٹ دا دے کنا دلتم ناصر ولی کا دلتم ناصر ولی کا دلتم ناصر ولی کا صحیح دے بلوا ناصر روم ولی کا پاپا تما چون جوکر راغل استا پلار کنا دلتا ولی کا اس پاپا ناصر بلوا یا منا صحیح دے دری پنشمنٹ دا دے کنا الٹا سا الٹا سر کٹ کا کون اٹے اچت کا پاسے گا اور گلا سن راوڑن سر پکو دوں مولی کا اے نا سر ابو اخیرا کے کو رہے اخیرا کے تو کو رہے بوم کلا ناصر یا ناصر وہی نہیں رو رہا ہے
لا زر ما يبي بوي بكون عادي مثل نمونيكا زر كوستا صور وخير حركة ايه وده كان زل مكو كان ده بقول انا رابل كان زل مكو ناس رستامور يا رب تاتا هنا كو بلوا تاتا ده كنت تاسا سبا كار نشتر زر كو ناصر تواي غرد ناصر تواي ناصر تواي غرد سلي وفرين غرد كي فرتوك ده جاولي ده خبري كي ورد تواي نمخيا حركة ايه كلاس تاتي ايه نا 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 موبايل كده موبايل كده فل خكاره شي موبايل كده تا تما ول فل بختار نا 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 دا پنش پند نا ما نا ما ما دا دگینش ما دا بو دے نشتا ما جی ما لکشات اس لکشات اس زے جوڑ کا زے جوڑ کا زے نو نکو دا زے تو تنگ تنگ لکشات اس کنا لک داخل کو جسم پوری کنا یار لك شاطة شكنا كده ما كنا دقيقين شكل ديوال لك وانا وتدس لك دنك لك ديوال ماتك يكون اللي دوم باور ده ولا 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 تين جلاسة تين جلاسة ولا ولا جار كنا ناصر جار كنا يوبل يوبل زر كوزر كوزر